ألف باء تاء ثاء جيم حاء خاء نوراني نوراني قاعدة زاين سين شين صاد ضاد طاء كاف تاء كاف تاء كاف ألف كاف ألف نوراني قاعدة د حروف سم ادا کول او تمرین لام الف لام الف با لام با با لام با نورانی قاعده ضحكت منها القطه تاء تاء فوق تاء نورانی قاعده گرانو زکونکو اوله تختی راواړوي لارښوونه د مپرداتو نمونه چې څرنګه لیکل سوي دي همداسې یې له سره تر پایه په یاد کړئ. د لیکې د پایه څخه راسته طرف ته او د لاندې څخه د پورته طرف ته یې ښه ووایاست. د حروفو ټکي پورته دي که کښته او څو دي او کوم حروف په کشولو سره ویل کیږي ښه سم یې یاد کړئ. د تعلیم د طریقې ښه پاملرنه وکړئ، که نه نو ستاسې عمر، ستاسې وخت او ستاسې زیار بې ځای کیږي. السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم واو واو ها ها همزة همزة يا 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 واو ادا کیږي د دواړو شونډانو په راټولېدو سره. داسې بیا وایو واو. ها ادا کیږي د ستوني په پای کښې. داسې بیا وایو ها. همزه هم ادا کیږي د ستوني په پای کښې. همزه یا ادا کیږي د ژبې منځ چې کله لوړ تالو ته ورپورته کړو دلته حرفی یا ادا کیږي. داسې بیا وایو یا. او دوهمه اوږده یا ده، هغه هم په هغه ځای کې ادا کیږي. اوس چې حرف مشدد کو او مخکې متحرکه همزه ورته راوړو، نو موږ ته به د هر حرف مخرج راته معلوم سي چې همدغه مخرج دی. او او اه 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 ایا ایا صالح محمد دوا مخرج بیان کا. بسم الله الرحمن الرحیم واو ادا کیږي د دواړو شونډانو د راټولېدو څخه. او عبدالرحمن ته بیان کا. واو ادا کیږي د دواړو شونډانو په راټولېدو سره. او منیر احمد ته بیان کا. واو ادا کیږي د دواړو شونډانو د ځای کېدو څخه. او محمد یاسین ته بیان کا. واو ادا کیږي د دواړو شونډانو په راټولېدو سره. او صفیله ته بیان کا. واو ادا کیږي د دواړو شونډانو په راټولېدو سره. او فیض محمد ته بیان کا. واو ادا کیږي د دواړو شونډانو په راټولېدو سره. او شپرای راټول کو په اندار کې ورته وګورو، بیا موږ ته خپل شونډان معلومیږي. داسې وایو او او. صالح محمد د ها مخرج بیان کا. ها ادا کیږي د ستوني په پای کښې. اه ها عبدالرحمن ته بیان کا. ها ادا کیږي د ستوني په پای کښې. اه منیر احمد ته بیان کا. ها ادا کیږي د ستوني په پای کښې. اه محمد یاسین ته بیان کا. ها ادا کیږي د ستوني په پای کښې. اه صفیله ته بیان کا. ها ادا کیږي د ستوني په پای کښې. اه فیض محمد ته بیان کا. ها ادا کیږي د ستوني په پای کښې. اه صالح محمد د همزې مخرج بیان کا. همزه ادا کیږي د ستوني په پای کښې. ا عبدالرحمن ته بیان کا. همزه ادا کیږي د ستوني په پای کښې. ا منیر احمد ته بیان کا. همزه ادا کیږي
دستونی پپای شي ا محمد یاسین ته بیان کا حمزه ادا کیږي دستونی پپای شي ا صفیلہ ته بیان کا حمزه ادا کیږي دستونی پپای شي ا فیض محمد ته بیان کا حمزه ادا کیږي دستونی پپای شي ا صالح محمد دا یا مخرج و یا ادا کیږي د شپې مینس به لوړ تالو ته ورړو ا یا عبدالرحمن تی و یا ادا کیږي د شپې مینس به لوړ تالو ته ورړو ا یا ادا کیږي د شپې مینس به لوړ تالو ته ورړو ا یا محمد یاسین تی و یا ادا کیږي د شپې مینس به لوړ تالو ته ورړو ایا صفیلہ تی و یا ادا کیږي د جبی منځ با ورته لوتا ورلو ایا فیض محمد تی بیان کا یا ادا کیږي د جبی منځ با ورته لوتا ورلو ایا ادوامه اوجدا یا هم دا رقم ده منیر احمد ته د واو سنولې در پای پر ټوله مخارج بیان کا واو ادا کیږي دوار شندانو پراتل دوسره او ها ادا کیږي دستونی پپایشی اه ها حمزه ادا کیږي دستونی پپایشی ا ا یا ادا کیږي د جیبی مینز به لور تالوتا ورورو ا یا عبدالرحمن تی بیان کا دوا وس تریا پر مخارج بیان کا واو ادا کیږي دوارو شندانو پراتولی دو سر دوارو شندانو پراتولی دو سر او و او شندان شپرا را طول کو او او ها ادا کیجی دستونی پپای کی اه ها جنی زدکون کی پدی که اشتبا کی دا لوحا وی احای وی اغا تحا چی دا دستونی ما بینس کی ادا کیجی کشنی ها دستونی پپای کشی ادا کیجی دا سبی وایو اه ها حمزه ادا کیږي دستونی پپای کی ا ا یا ادا کیږي دستونی پمینس کی ا یا فیض محمد ته بیان کوم خارج واو ادا کیږي د دوارو شندانو پراټولې دو سره او و شندان شپرا را ټول کو کچیر اندار ته وګورو مشتاق پر شندان شرم المیږي او ها ادا کیږي دستونی پپای کشي اه ها حمزه ادا کیږي دستونی پپای کشي ا ا یا ادا کیږي د جیبی مینز به لوړ تالو ته ورلو ای سفیلہ تی و واو ادا کیږي د دوارو شندانو پر ټوله دو سره او ها ادا کیږي دستونی پپای کشي اه ها حمزه ادا کیږي دستونی پپای کشي ا ا یا ادا کیږي د جیبی مینز به لوړ تالو ته ورړو ا یا محمد یاسین تی و واو ادا کیږي د دوارو شندانو پر ټوله دو سره او ها ادا کیږي دستونی پپای کشي اه ها حمزه ادا کیږي دستونی پپای کشي ا ا یا ادا کیږي د جیبی مینز به لوړ تالو ته ورړو ا یا صالح محمد تی بیان کا واو ادا کیږي د دوارو شندانو پر ټوله دو سره او و ها ادا کیږي دستونی پپای کشي اه ها حمزه ادا کیږي دستونی پپای کشي ا ا یا ادا کیږي د جیبی مینز به لوړ تالو ته ورړو ا یا عبدالرحمن دا غسی و بغیر د شاده څخه واو ها حمزه یا منیر احمد تی و واو ها حمزه یا محمد یاسین تی و
واو ها همزه يا يا صفيلة تيوا واو ها همزه يا يا فايز محمد تيوا واو ها همزه يا يا صالح محمد تيوا واو ها همزه يا يا صالح محمد د مخرج شمال میدل د پاره حرف مشدد ک مخکی همزه متحرک ورته راوړه د واو سنول تریا پر یو او اه ا ا ای ا ای عبد الرحمن تیوا او اه ا ا ای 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 منیر احمد تیوا او پواو کی شندان شپرا رټولو او او اه ا ای ای محمد یاسین تیوا او اه ا ای ای صفیلا تیوا او اه ا ای ای ها دستنی پاپایک شوایو اه اه فیض محمد تیوا او اه ا ای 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 د ژبې مینځ چې کله لوړ تالو ته ورپورته کړو دلته حرفې یا ادا کېږي داسې بیې وایو ای زده کوونکي دي دا درس چې څنګه وویل سو همدا رقم دي د ځانه سره ډېر ووایي که دا درس دی صحیح زده کړي را روان سبقام به راته اسانه سي تعلیم الاسلام رادیو د اسلام د ځلانده لمر وړانګه